السلام علیکم ورحمت الله عبد الله شرین یو پر بیا ساتو راستاسو په خدمت کې حاضر يم امید دربا ساتم چې تاسو ټول به په خیر خیرت سره الله پاک نه می د غرضو تمنا دا کم مشکلات کم سند چې تر مخ ته الله پاک ته په خپل قدرتونو باندې حل کی سوات کرن افیرس پروگرام کې بنن خصوصي توګه باندې دا ون ویلنګ خبرې ترې کوو چونکی تاسو ته معلومه وي چې زیاتره نوجوانان په جوش جذبې کې راشي او هغه بیا ون ویلنګ کوي موټر سایکل باندې نخرې کوي او دغه لمحه د هغو لپاره د جوش جذبې خو بیا وروسته که هغه موږ وګورو د هغې افسوس اظهار چې دی هغو بیا والدین کوي مشران یې کوي نو په دغې حوالې سره بیا خبرې ترې کوو چونکی قیمتي جانونه چې دی هغه هم ضایع کېږي په دې باندې په دې حواله سره که موږ وګورو د سوات چې کومې ښایسته سیمې دي ښایسته روډونه دي په هغې جګونو کې هم دغه نوجوانان دغه ون ویلنګ کوي او پولیس د دې حوالې سره هم اقدامات پورته کوي خو په کار ده چې والدین هم په دې کې خپل کردار ادا کړي په دې حواله سره زما سره په سټوډیو کې په لایو کال باندې موجود دی محمد زبیر خان سینر خبریال دی او جیو نیوز سره هغه تعلق لري محمد زبیر خان ستاسو د ټایم راکول یو جهان مننه سوال غواړی چونکی ون ویلنګ کېږي قیمتي جانونه چې دی هغه ضایع کېږي تاسو په دې حواله سره څه نظر لرئ او آیا دې د روکتام دپاره څه کول پکار دي څه ګامونه اوچتول پکار دي تاسو زموږ سره خپل تاثرات لږ شریک کړئ بسم الله الرحمن الرحیم عبدالله صاحب ډېره مننه د وخت راکولو دا زه به تاسو ته ووایم چې د موټر سایکل او ون ویلنګ چې دی نو د دې کې اهم کردار د هغه والدینو دی چې هغې خپل بچي په دې خبره باندې جوګه کوي چې تاسو تعلیم حاصل کوئ یا تاسو ښې نمبرې والی زه به تاسو ته چې دی موټر سایکل ګفټ کړم دغه موټر سایکل چې دی دا د خپل بچي دپاره دا مرګ یو سبب جوړیږي که تاسو وګورئ په ټاون شپ کې داسې منګوره بای پاس چې کوم دی د هغې سره بل چې دی که ستاسو کانجو سایډ ته وګورئ نو په سیګرام کې یو نوی روډ رخ شوی دی او هغه باندې ډېر زیات بند ویلنګ کېږي او دغه ځوانان چې کوم دي دا چې دی دا په دغه موټر سایکلو باندې شرطونه لګي په دې باندې چې دی باقاعده هغې داونه لګوي که تاسو وګورئ زه یو طرف ته جواری خبره کېږي چې جواری د روکتام دپاره یا د مطلب داسې سیزون دپاره چې دی انتظامیه یا پولیس چې دی هغه کوټلې ګامونه پورته کوي ولن سبا کتا سو غره د موټر سایکل ون ویلنګ چې کوم دی نو په دغه باندې ډېر غټ غټ داونه لګي د 500000 نواله تر 1 لک پوري کله تاسو هم نو په دې 2-3 میاشتې کې د هسپتال د وینا تر مخه د پولیسو د وینا تر مخه تقریبا 500 تنه چې دي اگر دې پانی دنیا ته لري د موټر سایکل په ون ویلنګ باندې یا په تیزوالي دغه تیز رفتاري چې کوم ده په دغه سره تقریبا 150 کسان چې دي هغه زخمیان شوی دي چې هغه وسوم په کټونو کې بالکل داسې پراتل لکه خلک چوته وي زنده لاش د زنده لاش په شان د هغې لاس ماتې د هغې خپې ماتې د هغې نور داسې اعضا ته نقصان رسېدلی چې هغې په وجه باندې هغو د ګرځېدو قابل نه وي د دغې دپاره د روکتام دپاره چې دی د پولیسو یو اهم کردار دی خو چونکې زموږ به د دې خپل زه د خپل وینا به زه د ډي ټي او سوات نه د نورو اعلی چارواکو نه چې دی مطالبه کوم چې د دې دپاره د کم سه کم د جمعې په ورځ باندې داسې ټیمان وټاکي چې په هغې کې که تاسو وګورئ ټوریزم پولیس دی نور داسې پولیس دی ټریفک پولیس دی چې هغوی د دې لپاره ښه کوټلې ګامونه پورته کولی شي خو چونکې دغه دا شره چې کومه ده دا ډېره زیاته ده په دې سواد کې او خصوصا دغه ځوانان چې کوم دي چې هغوی د جمعې په ورځ باندې چوټۍ ورځي او خلک چې دی خلک عموما چکر لځي یا مطلب داسې د ذهن کلاوېدو لپاره ځي خو چونکې هغه ماشومان چې دي نو هغه د ذهن کلاوېدو لپاره نه خو هغه خپل مرګ لځي په دغه بای پاس باندې په دغه سیګرام ایریا چې دا یو کته وګوري دا ډډه هارې چې کوم روډ دی په دغه باندې دا ټول داسې پوینټونه دي په دې باندې د پولیسو رسایي نشته چې په کوم ځای کې د پولیسو رسایي نه دغه ځوانان په خپل دغه اکټیویټیز چې دي دا به جاري ساتي او دغه شان به دا خلک مړه کیږي دغه شان چې دي دا خلک به دغه کیږي لکه زخمیان کیږي به که زه تاسو ته ووایم نو په خوازخیله کې یو بده پیښه مخې ته د لمګنج په علاقه باندې چې دی هغه مخې ته راغلی وه چې هغه ځوان چې کوم دی هغه دریمه څلورم ورځ چې هغه واده شوی و هغه خوشحالیانې هغه لا نه وي منځلی چې په دی کې ورته د غم خبر لاړو هغه کورنۍ چې کومه ده هغه د غټو ستوندو سره د خفغان سره مخ ته هلته کې ځای په کور کې یو د څوک یوه سما ده یو تیاره ده نو په دې کې زه به د خپل وینا مطابق زه دا ویم چې کم سه کم په دې کې زموږ انتظامیې له زموږ پولیسو له خصوصا هغه والدینو له یو کردار پکار دی چې دغه ماشومان چې دي دغه د موټر سایکل حادثه نه ورکوي د موټر سایکل چې دی دې ډډه وکړي او کم سه کم موټر سایکل یو داسې شی چې تاسو وګورئ عبدالسلام صاحب څنګه په خپل خبرو کې دا وایي چې یاره ټریفک
د ټریفیک کنټرول کول لپاره چې موټر سایکل ډیر زیات ضروري دی، خو د ضرورت لپاره چې پای من ته د خپل کور ضرورتونه اثر تکوي یا د دفتر ضرورتونه چې اثر تکوي یا ته د ډیوټي لزی، خو دا قسمه سیزونه چې دین دا یو خطرناک ثابت دی. په دې کې تاسو ګورئ نو دا ما چې کم سایډونه یاد کړم، په دې کې د جمعې پر ورځ باندې ډیر غټ رشوي او خلک چې دی باقاعده دغه ته د مقابلو په شکل کې، نو دغه ځوانان چې دی په ضد کې راشي او دا وایي چې یاره موږ ته خلک دغه کوي، مطلب مقابلې کوو، موږ ته خلک خوشحالي ګلاس پړقي، بیا به دې کې د پیسو داونه لګي، نو دغه ځوانان چې دا دی پانی دنیا نه ځي. ډېر مهرباني محمد زبیر صاحب، تاسو خپل خبرې زم سره شریک کړې، قیمتي او ګټورې خبرې وې، چونکې په دې باندې عمل کول پکار دي، خاص کر والدین او بیا خاص کر نوجوانو ته خصوصي توګه نظر کول پکار دي چې دی اکثر په دې موټر سایکل باندې داونه لګي، د پیسو شرطونه لګي، نو بیا اکثر موږ وینو د ځوان د تورې خاورې دلاندې وي، ایا په هسپتال کې بوتي زنده لاش دغه لاش اته بوتي هیڅ کار نه په کار ده چې ځوانان کل ولګي د خپل مور پلار د خپل چر چاپر خیال وساتي او دغه طرف ته توجه نه ورکړي. اکټیویټیز په کار دي، چونکې زموږ علاقو ته کمګو کړو دلته ګراوندونه خاص توګه نشته، یو قبل ګراوند یادیږي، یو ډېرې ګراوند یادیږي، په غټه توګه داسې ګراوندونه نشته. په کار ده چې په مختلف علاقو کې مختلف تحصیلونو کې ګراوندونه آباد شي، په کار چې سپورټس اکټیویټیز سونو ډېرې دونه پکې عام ولس عام نوجوان چې دغه په دې کې حصہ لري، او بیا به ادا افسوسناک واقعات بدون مخ ته ناراضي. په کار ده چې په دې کې اهم کردار چې هغه د والدینو نه چې په خپل ماشومانو باندې خاص نظر وساتي، او بیا دغه هم د موټر سایکل هم نور کوي، او دا ون ویلینګ د پالیسي کم د موټر سایکل تیاری چې په هغه باندې خصوصي نظر وساتي، چې علاوه دا موټر سایکل باندې نه تیارې او عام موټر سایکل چې په روټین چونګیدا د نن ضرورت ته پر سبا چونګي ټریفیک ته او په دغه ټریفیک د روکټان لپاره دغه حل چې و دی هغه موټر سایکل دی، او دا به په اکثر بیا نوجوانان په دې موټر سایکل ته کینې نه غنه بیا ډېر زیات غټ حادثات مخ ته راځي. په کار دي په دې باندې ګټه دي ګامونه پورته کړی شي، نو ډېر زیات بهتره به وي. زه عبدالله شریم په یوه ټیم تاسو نه اجازه غواړم. الله الله فمان.